سلامونه نیکې هیلې مې منې خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست. نن زه مسايل ارزمند یو ځل بیا د سمارټسافت یوټیوب چینل څخه ستاسو حضور ته حاضر شوی یم. په نننۍ جلسه کې د فوتوشاپ PCC 29مه جلسه ده او په نننۍ جلسه کې زه غواړم تاسو ته د لیکویفای په اړه وغږیم چې د فلټر مربوط ته یم. په تېرو جلسو کې موږ صرف یو څه راهنمایي هم لارښوونه یې کړې وه، نو نن غواړم چې یو څه مفصل په باندې وغږیږو، ځکه ځینې وخت موږ ته په ډیزاین کې ډېر کارولو ته ضرورت وي چې باید وکاروو او زده هم وي چې په کومو ځایو کې کارول کېږي. اصلا وګورئ فوتوشاپ یو محدود محیط نه لري چې دغو شو ته کارول کېږي. یو ډېر پراخه ساحه فوتوشاپ نیولې ده چې هر ځای کې فوتوشاپ کارول کېږي او دغو نه استفاده کېږي. نو نه غواړم چې وخت ضایع کړو، راځو فوتوشاپ راخلاصوو. موږ دلته 3 تصویرونه د مخکې څخه انتخاب کړي دي. وګورئ د لیکویفای په اړه که غواړئ په هغو کې تصویر کار کوئ، هغه تصویر باید ځینې ځانګړتیاوې ولري، یعنی هغه تصویر کې چې کوم احساسات دي د انسان په هغو تصویر کې باید نه وي ښودل شوي، یعنی یو نورمال تصویر وي. سمه ده، ځکه هغه تصویر کې وروسته هغه د احساساتو بدلون په لیکویفای باندې راځي. سمه ده چې په هغو کې موږ کولی شو بدلون راولو، نو ځکه باید یو نورمال تصویر وي چې په هغو کې هېڅ ډول احساساتو بیان نه وي شوی. سمه ده، نو غواړم مخکې له نه چې په تصویرو باندې کار وکړم د لیکویفای په اړه، غواړم په دغو څو شیپونه چې موږ جوړ کړي دي غواړم په دو باندې تاسو ته وغږیم چې په لیکویفای موږ په دو کې څنګه کاروو. وګورئ د ټولو نه د مخکې زه غواړم دغه کوم تصویر چې موږ انتخاب کړی دی په بښنې سره شیپ راځم فلټر ته لیکویفای باندې کلیک کوم. وګورئ ټولو نه د مخکې به دا موږ ته وي چې دا به تاسو سمارټ آبجکټ ته کنورټ کوئ، نو هغه به په اتوماتیک ډول سره کنورټوي. وګورئ دغه کوم محیط چې دی د دې لیکویفای دی. سمه ده، دلته دغه کوم اپشنونه چې مخکې جلسو کې موږ یو ځلې ویلي وو، خو بیا هم غواړم چې یو څه راهنمایي پرې وکړم. وګورئ یو څه تصویر زوم کوم په دغه ډول سره، یعنی غواړم په دو کې یو څه تغییرات راوړم. د مثال په ډول سره وګورئ په دغه ډول یو څه کوچنی کوو د موږ کرسر. اوکې وګورئ صرف غواړم یو ډیزاین ورکړم په دغه ډول سره. اوکې سمه ده، دغه یو شیپ ته موږ یو ډیزاین ورکړل، دویم شیپ انتخابوو او دلته وګورئ لیکویفای په خپله په اتوماتیک ډول سره یا هم آلټ کنټرول اف باندې کلیک وکړو په اتوماتیک ډول سره دغه ته یو بل شیپ ورکوي. وګورئ په دغه ډول سره. سمه ده، په دوم قدم کې دغه کومه برخه چې د لاندنۍ برخه په دغه کې باید ځینې تغییرات موجود وي. په هغو صورت کې چې موږ غواړو په اتوماتیک ډول سره دغه کنورټ کړو، یعنې که اوس غواړو دغه په اتوماتیک ډول سره کنورټ کړو یا لیکویفای باندې کار وکړو، نو په دغو کوم شیپ چې دی په دغه کې هېڅ ډول تغییرات نه راځي. وګورئ سمه ده، نو د تغییرات لپاره باید موږ په دغو شیپ چې دی لیکویفای باندې کلیک وکړو ترڅو په دغه کې موږ ځینې تغییرات راوړو. وګورئ یو څه زوم کوم په دغه ډول سره. اوکې وګورئ، نو کولی شئ چې تاسو هر ډول تغییرات په هغو کې راوستل وغواړئ، که کولی شئ په هغو شیپ کې راولئ. یعنې ځینې وخت موږ ته په ډیزاین کې دا کارول کېږي، یا د یو بیکګراوند په جوړولو کې یا د یو شیپ په جوړولو کې موږ د هغو نه استفاده کړو. سمه ده، په همدغه ډول سره زه غواړم ډېر په عجلې سره په دې باندې کار وکړم. اوکې وګورئ لیکویفای او اتوماتیک کوم شیپ چې جوړوي هغه یو څه نسبتا وګورئ ښکلی راځي، یعنې یو د بل څخه وصل شوی شکل ځان ته نه غوره کوي. سمه ده، نو ځکه زه غواړم چې د دواړو نه استفاده وکړم. وګورئ اوکې په دغه ډول سره انټر په دویم کوم شیپ چې وه هغو ته یې اپلای کوم په اتوماتیک ډول سره، یعنې کومه ساحه کې وګورئ چې کټ شوي دي هغو ساحه کې هم هغه شیپ څنګه کوي کټ کوي. وګورئ بیا هم غواړم لیکویفای باندې کلیک وکړم او یو څه تغییرات یې په دغو لاندنۍ برخه کې هم راوړم په دغه ډول سره انټر. اوکې وګورئ ځینې وخت موږ اشتباهګانې کوو، کوم ډیزاین چې مخکې په اتوماتیک ډول سره شوی وه هغه موږ یو څه خراب کړو. خیر دی، زه غواړم تاسو ته صرف یو لارښوونه وکړم چې څنګه موږ دونه استفاده کولی شو. اوکې لیکویفای
کولی شئ د شارټکټونو استفاده وکړئ، خو زه اکثرا وخت شارټکټ نه استفاده نه کوم، تر څو پورې تاسو په هغو باندې وکولی شئ پوه شئ یا یو څه درک یې وکړئ. سمه ده، وګورئ دا یو شکل شوله، یو ډیزاین شو چې ځینې وخت موږ ته په کار کېږي. د مثال په ډول سه زه غواړم دلته یو نوی لیر واخلم او دلته یو بکګراونډ هم وټاکم. په همدغې ډول نه غواړم وخت ضایع کړم، همدغه بکګراونډ ورته زه ټاکم یو څه په دغه ډول سره. اوکې سمه ده، وګورئ دا بکګراونډ چې دی زه لاک کوم. اوکې وګورئ، نو کولی شئ اوس په دو کې تاسو مختلف ډیزاینونو کې دا وکاروئ. وګورئ اوکې، یعنې که چېرته دو ته تاسو سپین رنګ ورکړئ او بیا یې په غوړو مربوط ډیزاین کې وکاروئ، نو یو ډېر ښکلی ډیزاین به راشي. د مثال په ډول سه وګورئ زه غواړم ټول مرچ کمر سه په یو تصویر کې. اوکې په دغه ډول سره او غواړم بیا یې کلر ورلې باندې سپین رنګ ورکړم. اوکې وګورئ نو یو ډېر ښکلی ډیزاین منځته راغلی چې ځینې وخت موږ په خپلو پروژو کې د هغو نه زیاته استفاده کړو. په همدې ډول سره تاسو کولی شئ د بلنډینګ موډ څخه هم استفاده وکړئ. نو ډیزاین به یو رقم یعنې ډول ډول به تاسو ازمایئ یا چې کوم ډول په هغو کې ښکلی او ښه راتللی شي. سمه ده، وګورئ په دویم قدم کې ما درته ویل چې تاسو به یو داسې تصویر ټاکئ چې په هغو کې د انسان هغه کوم حواس چې دي ایموشنز هغه باید نه وي بیان شوي. مثلا په دغو کې د قهر کوم خواص چې دی د انسان هغه بیان شوی دی. نو لیکوفای فوتوشاپ په اتوماتیک ډول سره دغه تصویر رااخلي، یعنې د هغو کومې سترګې یا هم پوزه، خوله، لاسونه، غوږونه دا په خپله په اتوماتیک ډول سره څنګه کوي ګوري او په اتوماتیک ډول سره یې انتخابوي. نو په دغه خاطر باندې ځینې وخت موږ باید یو داسې تصویر واخلو چې هغه فوتوشاپ وکړل شي ډېر په اسانۍ سره درک کړو او په هغو کې ډېر ښه تغییرات رامنځته کړلی شي. سمه ده، نو په همدغه ډول سره دغه کوم اپشنونه چې دي په تېرو جلسو کې موږ یو ځل ویلي وو، خو کولی شئ تاسې که بیا هم کومه پوښتنه درته وي کولی شئ پوښتنه وکړئ د موږ نه. نو وګورئ ځینې وخت ضرورت کېږي، نه غواړم چې دا د یو انسان په کومه قواره چې ده یا کوم قواره چې خدای ورکړې ده په هغو کې یو څه موږ لاسوهي نه وکړو. سمه ده، یعنې د خدای پاک کوم خلقت چې دی هغه پوره دی. سمه ده، په کې هېڅ ډول کمبودي نه ده موجوده. خو بیا هم ځینې وخت په ډیزاین کې موږ ته ضرورت کېږي تر څو پورې د دغو فلټرونو نه موږ استفاده وکړو. سمه ده، نو وګورئ که چېرته موږ په پیس باندې کلیک وکړو په اتوماتیک ډول سره هغه هره ساحه چې ده انتخابېږي هغه کوم تصویر چې موږ راخیستی دی. سمه ده، نو زه غواړم دا په یو نارمال تصویر باندې وګورم. وګورئ راځم فلټر ته لیکوفای باندې کلیک کړم. وګورئ دلته کوم اپشنونه چې که چېرته تاسو په کمپیوټر کې نه وي فعال، نو دا د دو کومه ښکارندویي کوي چې د تاسو کمپیوټر کې ګرافیک ډیډیکیټ نه دی فعال. سمه ده، نو که چېرته دغه کوم اپشنونه چې دلته موجود دي مثلا د سترګې سایز دی او تاسو په کمپیوټر کې ډیسیبل دی یعنې کار نه کوي، نو پوه شه چې تاسو د کمپیوټر ډیډیکیټ یا هم ګرافیک چې دی نشته دی یا هم کمزوری دی. نو په همدغه ډول سره وګورئ زه غواړم یو څه تصویر رازوم کړم تر څو پورې تاسو وکولی شئ په هغو کې هغه تغییرات حس کړئ یا هم وګورئ. وګورئ که چېرته موږ پیس باندې کلیک وکړو، سمه ده، پیس ټول باندې، نو په اتوماتیک ډول سره هرې ساحې ته چې موږ ماوس یوسو په اتوماتیک ډول سره هلته موږ ته اپشنونه راکوي چې په هغو کې تغییرات راوړو. خو بیا هم د ټولو نه ښه لاره دا ده ځکه انسان چې دی دوه اړخیز تناظر لري. نو په دغه ډول سره که چېرته موږ د اندازو نه کار واخلو دا به ډېره ښه وي. وګورئ دا چې چپې سترګې لپاره او دا هم د ښۍ سترګې لپاره که چېرته موږ غواړو چې د دغو دوو ترمنځ لینک جوړ کړو، یعنې په مساوي ډول سره هغه لویوالی د سترګو او کوچنیوالی د سترګو څنګه شي تغییر وکړو، نو په هغو سره کې باید زموږ لینک موجود وي. د مثال په ډول سره وګورئ دا کومه سترګه وګورئ تاسو هلته تغییرات حس کوئ، او که غواړو چې دغه کوم تغییرات چې دي په دواړو سترګو د اپلای شي، نو صرف لینک د دواړو سترګو جوړ کړئ. وګورئ په دغه ډول سره، نو دلته ډېر اپشنونه دي، کوشش وکړئ تاسو په خپله هغه وګورئ په دغه ډول سره، نو په خپله د هغو نه کار واخلئ. وګورئ سمه ده، اوکې. نو که چېرته موږ دا هر یو جلا جلا ازمایو، نو
ډېر وخت به دې موږ نیولی وي. سمه ده، نو کوشش وکئ په خپله په دو باندې کار وکئ تر څو پورې نور ځینې اپشنونه چې دي په هغو هغه پیدا کړئ او په هغو کې هم تاسو وکړئ چې مهارت پیدا کړئ. داسې مفت ده، سمه ده. یا هم هغه وکړه وګورئ اسماعیل وګورئ، سمه ده چې که چېرته غواړو چې هغه احساسات چې د انسان دي هغه خفه حالت ته او اسماعیل حالت ته، سمه ده په دغه ډول سره. نو وګورئ ډېر نور تغییرات شته دي چې کولی شئ تاسو د هغو نه مختلف په ځایو کې استفاده وکړئ، سمه ده. وګورئ اوکې، بیا هم کوشش وکړئ چې په خپله ښه په قرارۍ سره چې د هغو نه استفاده وکړئ، ځکه دا مهم دي، سمه ده. اوکې، نو وګورئ ډېر زیات اپشنونه دلته موجود دي چې کولی شئ د هر یو نه تاسو استفاده وکړئ او هغلته چې کوم یو د تاسو خوښه وه په هغو کې تاسو تغییرات راوړئ. په دویم قدم کې وګورئ تاسو کولی شئ په مستقیم ډول سره بدون د دې نه چې دلته کوم فلټرونه موجود وو د هغو نه استفاده وکړئ. تاسو کولی شئ په مستقیم ډول سره په مربوطه ساحه باندې کلیک وکړئ او په هغو کې مربوط تغییرات راوړئ، سمه ده. وګورئ په دغه ډول سره ډېر په اسانۍ سره، سمه ده. وګورئ په دې ډول سره، سمه ده. نو په همدې ډول نور تغییرات هم په دغو تصویر کې تاسو راوړلی شئ. اوکې، وګورئ هغه کوم لومړنی حالت چې وه کنټرول زید په دغه ډول سره، وروسته د لیکویفای څخه وروسته په دغه ډول سره، یعنې ځینې وخت به تاسو هغه تصویرونه یې لیدلي وي مسخره تصویرونه چې اکثره وخت هغه تصویرونه دلته موږ جوړولی شو. د مثال په ډول سره زه یو بل تصویر راخلم، وګورئ فوتوشاپ CC، اوکې یو تصویر راخلم، سمه ده دغه یو تصویر راخلم، اوکې سمه ده. وګورئ موږ یو تصویر راواخیستو، د دو تصویر یو څه کوالټي ده خرابه ده، سمه ده. وګورئ غواړم لیکوفای ته ولاړ شم په دغه ډول سره. اوکې، وګورئ ځینې وخت کوم تغییرات چې په تصویرو کې تاسو لیدلي وي، یا هم غواړم په موږ لومړي تصویر کې وازمایم په دغه کې، سمه ده. راځو فلټر ته لیکوفای. وګورئ ځینې تصویرونه کیدای شي تاسو لیدلي وي، بیا هم وګورئ نه غواړم چې په تصویر کې زیات ایډیټ وکړم یا هم باعث د تغییر شي، سمه ده. نو په دغه ډول سره وګورئ که چېرته موږ غواړو د یوې ساحې د لویولو کوشش وکړو، له دې اپشن څخه موږ استفاده کوو. وګورئ ډېر په دقت سره، سمه ده. وګورئ ډېر په دقت سره ځینې تصویرونه کیدای شي تاسو لیدلي وي، سمه ده. اوکې، وګورئ یو څه کوچنی کومه، اوکې ډېر په دقت او قرارۍ سره، ځکه بیا څه تغییر په هغو کې ډېر لیدل کېږي، نو طبیعي حالت نه وځي. اوس هم د طبیعي حالت نه وتلی دی، نو په همدغه ډول سره وګورئ سمه ده. نو که چېرته موږ د زیات دقت نه کار وانخلو تصویر د طبیعي حالت نه وځي، سمه ده. نو وګورئ که چېرته موږ غواړو د دو برعکس عملیه وکړو، یعنې کوچنۍ یې کړو، یو ساحه کوچنۍ کړو د مثال په ډول سره، وګورئ په دغه ډول کنټرول 0 یا هم کنټرول 0. نو کولی شئ دلته مختلف تغییرات تاسو راوړئ، هر ډول تغییرات چې تاسو زړه وي دغه ټول اپشنونه تاسو پرې وازمایئ، لیکوفای باندې تاسو کار وکړئ، سمه ده. نو د موږ جلسه بیا ډېره اوږدېږي چې باعث د خسته‌توب کېږي. نو دغه کوم تصویرو کې چې کوم تغییرات تاسو ګورئ
مده وګوره دومره تغییرات موږ پکې راوستل. نو دغه وه د موږ 27مه جلسه. تر بلې او راتلونکې جلسې پورې تاسو په پاک درس ووایم. ښه چارې ولرئ. د خدای په امان.